مهم خبرنو سر ټکی. محدودیت ها و بالای بانو ها رفع شود تا اینکه به مشروعیت برسد. رفتار غیر ناعادلانه و نامناسب با شهروندان افغانستان دارند. د لوی یو بخونکو خدای په نامه سلامونه وخت مو په خیر له یو ټلویزیون څخه تر دې مهاله وروسته یو مهم خبرنو ته خراغ لست. د اسلامي امارت د بهرنی چارو وزارت د دغه سازمان د امنیت شورا په غونډه کې د ملګر ملتونو د سرمنشي د استازي د وروستي راپور هرکلی وکړ. هغوی د افغانستان اوسنی واقعیت وباله. دغه وزارت په دوام کې د افغانستان پر خپلواکۍ ټینګار کړی او له نړۍ غوښتي چې د افغانستان په کورنۍ چارو کې لاسوهنه ونه کړي. په ورته وخت کې د افغانستان لپاره د ملګر ملتونو د سرمنشي ځانګړی استازي روزا وطن بایوه د امنیت شورا په غونډه کې د سرپرست حکومت جوړښت نارینه وباله او ویې ویل چې اسلامي امارت باید د مشروعیت د ترلاسه کولو لپاره د ښځو حقونو ته درناوی وکړي. په ورته وخت کې په دې غونډه کې د چین استازي د اسلامي امارت د چارواکو پر سفر د بندیزونو د لغوه کېدو غوښتنه وکړه. په اړه نور حال په دې رپورټ کې. These last 2 years, the international community has collectively engaged the Taliban in dialogue and discussion, hoping for a positive response on the shared demands of the people of Afghanistan and international community. However, they not only have not met those demands, but are in complete denial, trying to just.
د امریکا د متحده ایالاتو د بهرنی چارو وزارت وایل نړیوال ټولنې څخه د اسلامي امارت مشروعیت په افغانستان کې د خزو د قونو په رعایت پورې اړه لري. د امریکا د بهرنی چارو وزارت د وین مرستیال ویداین پاتل په یو خبري غونډه کې وویل تر څو چې اسلامي امارت د افغانستان نیمایي نفوس ته حق ورنه کړي نو یوازې دا چې افغانستان به وروسته پاتې سي بلکې د پرمختګ مخه به هم ونیول سي. دا په داسې حال کې ده چې اسلامي امارت د ښځو مسئله د افغانستان داخلي مسئله بللې او په دې وروستیو کې د اسلامي امارت ویان په افغانستان کې د اسلامي احکامو خلاف هر ډول څرګندونې او مظاهرې له اسلام سره ستونزه بللې ده. We continue to have a number of tools at our disposal to hold the Taliban accountable. ما فکر میکنم که بسیار خوب است که بالاخره جامعه جهانی، ملل متحد و به خصوص امریکا به این پی بردن که در نتیجه اشتباه سیاسیشان طالبان در قدرت آمد و امروز که اگر زنان افغانستان، دختران افغانستان و مردم افغانستان زیر سلطه یک گروه خاص قرار دارند، نتیجه سیاست های اشتباه آمیز اینها و نتیجه سیاست های غلط گروهی بود که قدرت سیاسی افغانستان بودند. باید تاکید بر این شود که تمام مردم افغانستان در قدرت سهم بگیرند و خصوص محدودیت ها بالای بانو رفع شود تا اینکه به مشروعیت برسد. در غیر از او هر گونه مشروعیت دادن به طالب مورد پسند مردم افغانستان نخواهد. مسائل حقوق بشری و حقوق خانم ها جزی از اساسی در این خواستای جهانی مبنی بر رسمیت شناسی طالبان به عنوان یک دولت دانسته می شود. طالبان هر قدر روی کردهای سفت و سخت در قبار این مسئله اتخاذ کنند و فکر می کنم جدا از این که برفشان تمام نمی شه افغانستان را در انزوای بیشتر متاسفانه قرار خواهند داد. د پاکستان د بهرنی چارو وزارت مرستیال حنا ربانی کار د افغانستان او پاکستان ترمنځ د ګډې پولیس خلیدنه کړې ده. د پاکستان د بهرنی چارو وزارت په ټویټ کې ویلي چې میرمن ربانی د تورخم دروازې ته د خپل سفر پر مهال د افغانستان د ادباو لپاره د اسانتیاو د رامنځته کول غوښتنه وکړه او پر دې هم ټینګار وکړ چې له دوی سره باید په درناوي چلند وسي. دغه پاکستانی چارواکي لا هم غواړي چې د دوړې فادونو ترمنز د سوداګریزو ترانزیت د مدیریت په برخه کې د سانتیاو د برابرولو لپاره یو مربوط سیستم جوړ او بشپړ شي. ما سالهای متمادی است که چی در بحث ترانزیت و چی در بحث مهاجرین افغان که از این گذرگاه رفت آمد دارند با مشکلات خیلی جدی مواجه هستند. هر از گاهی تفاهم نامه ها و توافق نامه های هم در این مورد
ما با پاکستانی ها داشتیم، ولیکن همیشه از طرف اونا اتفاق نامه ها و توافق نامه ها نقض شده. امیدوار هستیم که این بار حکومت پاکستان در تعهداتشان پابند باشند. اولینی که در مرز پاکستان فعالیت دارند، رفتار غیر ناعادلانه و نامناسب با شهروندان افغانستان دارند که حتی این مشکلات باعث ای شد که پای خانم ربانی رم به مرز باز کنه تا اونا بتوانن مشکلات از نزدیک ببینن و در مورد مشکلات بررسی کنن، و ما هم خواهان اینیم که هرچی سریعتر مشکلات بین هر دو مرز به آسونی و به راحتی باز شه تا بتوانن که مشکلی برای افغانهای عزیز ما در آینده ایجاد نباشه. د مرکزی بانک رئیس هدایت الله بدری د افغانستان لپاره د ملګری ملتونو له ځانګړي همغږي کوونکي سره وکتل. د مرکزی بانک لخوا په خبره سوې خبر پاڼه کې راغلي چې په دې کتنه کې د ګډو همکاریو د بانکي محدودیتونو پر لرې کولو د خصوصي سکتور پر پراختیا د افغانستان د شتمنۍ د خلاصون او اړوندو مسایلو خبرې وسوې. په دې کتنه کې د مرکزی بانک رئیس وویل چې د افغانستان پر بانکي سیستم لګول سوي بندیزونه د افغانستان پر اقتصاد منفي اغېز کړی او افغانستان له مالي انزوا سره مخ دی. واقعا که اگر شبکه دی افغانستان بانک با شبکه سویفت وصل شوه، ما میتونیم که مشکلات بانکی، محدودیت های بانکی رفع شوه و همون مالیات 2.5% مالیات که بالای تاجر میآید، تاجرای ملی و بین المللی، همون مالیات کاهش پیدا میکنه. د کرنې اوبو لګولو او مالداری سرپرست وزیر عطاالله عمری په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د خوړو او کرنې سازمان له مشر ریچارډ تریچارډ سره وکتل او د دواړو لورو ترمنځ یې د همغږۍ پر پیاوړتیا ټینګار وکړ. د کرنې وزارت لخوا په خپره سوې خبر پاڼه کې راغلي چې په دې کتنه کې د وزارت سرپرست د څارویو د نسل ساتنې، د اوبو لګولو، د کانالونو د جوړولو، د څارویو د خوړو د چمتو کولو، د ملخانو له یرغل سره د مبارزې او د تعدیلاتو د ویش په برخو کې د لا ډېرې پاملرنې غوښتنه وکړه. په خبر پاڼه کې راغلي چې ریچارډ ویلي چې دغه سازمان په روان کال کې د افغانستان پر بزګرانو د 2000 میټریک ټنه غنمو اصلاح سوي تخمونه، د څارویو د خوړو او سبزیجاتو تخمونه هم ویشي. د ایفان د اوسپنې پټلۍ ملي ادارې اعلان کړی چې د روان کال د چنګاښ په میاشت کې د تورغونډۍ له بندر څخه څه باندې 50 واګونه سوداګریز توکي صادر سوي دي. دغه وزارت په یو ټویټ کې ویلي چې دغه صادراتي شتمني ټوټال 3,422 میټریک ټنه وزن لري چې ډېری یې د انارو جوسونه دي. او په ننګرهار ولایت کې د شکر ناروغۍ د تشخیص او کنټرول مرکز پرانیستل سو. په کابل کې د ایران سفارت وایي دغه تشخیصي مرکز د ایران او افغانستان ترمنځ د طبي همکارۍ د پیاوړتیا په چوکاټ کې پرانیستل سوی دی. د شکر ناروغۍ د تشخیص او کنټرول د دغه مرکز مسؤلین وایي دا مهال دغه مرکز د 60 ناروغانو د تشخیص او درملنې ظرفیت لري. د فرانسې په پلازمینه پاریس کې د یوې زورورې چاودنې له امله لږ تر لږه 30 تنه ټپیان سوي دي. د فرانسې خبري اژانس وایي له دې چاودنې وروسته سخت اور ولګېد چې له امله یې د پاریس په یو تاریخي سیمه کې د یوې ودانۍ د نړېدو لامل سو.
په ورته وخت کې ترکی رسنۍ د دغه واد او آذربایجان د هوایي ځواکونو د ګډو تمرینونو د پیل خبر ورکړي. د ترکی د اناتولیا خبری آژانس راپور پر اساس دغه تمرینات د پوځیانو د نظریاتي او عملی مهارتونو د پراخېدو او د غراز د دوړو فادونو د متقابل عمل او د جنگي ځواک د زیاتولو په هدف سره پیل شوي دي. او د چین دولتي خبری آژانس د چین په شمال ویدیس نینګشیا سیمه کې په یو رستورانت کې د ګازو د بالون د چاودنې خبر ورکړي چې لږ تر لږه یو دیرش کسان پکې وژل شوي دي. په دې اړه نور حال په دې ویډیو کې څوړه کې دا تر دې مهاله وروستي او مهم خبرونه تر بیا ښه وخت.